مردان کې هم د تعلیمي بورډ نه هم لسم سالانه د نتایجو اعلان شوی دی. کوم چې د کرنل شیر کیډیټ کالج اسف اقبال نومید طالب علم په خپل نوم کړی دی. د مردان تعلیمي بورډ د نهم لسم د سالانه نتایجو اعلان په موقع په مردان بورډ کې د یو دستوري تابعیا شوی وا چې پکې مشر میلما د سلګری صوبایي وزیر اتب خان او په دې موقع غوره پوزیشن اغستلو طالب علمانو کې انعامات هم تقسیم کړي شوي دي. اولنی دویم او دریم پوزیشن ته د تعلیمي اسنادو سره سره نقد انعامات هم ورکړي شوي. چې مور پلار راته ډېر زیات دواګانې کړې دي او ټیچرانو نه سره محنت ډېر زیات کړی دی. نو کو چې د ټیچرانو محنت نه نو بیا هم کامیابي ناممکنه ده، او کو د پیرنټس دواګانې نو بیا هم کامیابي ناممکنه ده. او ان شاء الله تعالی سیکنډری کوم، ان شاء الله ټاپ کوم او کوشش به کوم کنه سټڈی به ان شاء الله جاری ساتم. جی دا خو الله تعالی ډېر زیات کرم وکړو چې موږ باندې دا خوشحالي راوسته، او دا خوشحالي دومره ده چې دا د نس غمونه ده. د ماشوم خوشحالی په بورډ کې چې پردو پردو خلکو هغه سپورټ کوو هغه لپاره لاس ټپول دا زموږ لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده. موږ په ډېر خوشحاله چې موږ ځانان باندې خدای دونه رحم وکړو، زموږ دا بچی خدای کامیاب کړه، ډېر خیر سره ډېر په خوشحاله یو. دا نیکه دی زه نیایم، او نیکه یو ته دا پار کړی که ته خدای د خیره پس راوسې عمرې له به دې بوځم، او که خیر عمرې له به زه که خدای راته رحم وکړو الله پرې رضا و، او موږ په ډېر خوشحاله یو. د ماشوم او د انسان اصل زیور چې دی هغه د تعلیم زیور دی. نو زه مور او پلار ته چې کوم دی دا پیغام ورکول غواړم چې دوی په خپلو ماشومانو باندې دینی علوم او دینی علومو سره سره چې کوم دی عصري علوم هم حاصل کړي، چې دوی د دنیا په یو میدان کې هم په یو شعبه کې هم دی چې دین هغه وروسته پاتې نه شي. خاص طور باندې چې کوم دی هغه کسانو ته چې دا پیغام ورکول غواړم، کوم چې په جنکو باندې چې کوم دی ایجوکیشن باندې پابندۍ لګول غواړي، زما په خیال باندې ایجوکیشن یو داسې ویپنز دی چې د تاسو نه څوک نشي دغه کولی، بلکې په دې باندې تاسو هر ځای کې هر دغه سره چې کوم دی جنګېدیم شي او خپل ډیفنس پرې کولی شي. سرګند دی وی چې په مردان بورډ کې دا ځل په نهم لسم کې په مجموعي توګه 15,500 طالب علمانو امتحانات ورکړي دي، چې پکې 15,250 طالب علمان پاس شوی او باقی پیل شوی دي. هم دغه رنگ اولنی پوزیشن د ثواب کرنل شیر کیډیټ کالج اسف اقبال اغستی چا چې 1015 نمبر سره دغه پوزیشن په خپل نوم کړی. دویم پوزیشن محمد نبیل اغستی چا چې 1015 نمبر اغستی، او دریم پوزیشن مانور انعام اغستی چا چې 1025 نمبر سره دریم پوزیشن په خپل نوم کړی. د کیمرمین محمد سلیمان سره ملک اسماعیل، خیبر نیوز، مردان.